خپل د څلور نیم سوه زنانو بربنډې ویډیوګانې جوړې کړي د میډیا پې خاموشي ده دا ولې الله اکبر کبیره زه مدرسه کې وړوله سبق ښیم ستا سترګو کې ازغې ازغې کېږم زه خلکو ته وحي بیانومه زه خلکو ته قرآن او سنت بیانومه تا نه برداشت کېږي ته په دې سوچ او انتظار کې یا چې دا مولوي صاحب به کله په خطا کېږي چې زه په میډیا باندې وشرمومه دا یاد ساتئ په دیني مدارسو کې او په دغه یونیورسټو کې الله الله چې لانروم د یونیورسټي اسلامي یونیورسټي اسلامي یونیورسټي چې دا لا اسلامي نه چې پای کې بس چریا د مسلمانانو په ملک کې په اسلامي یونیورسټي کې الله اکبر کبیره د پسونو جنکو عزتونه اغستا خدا وی ازگر خو آگ لگ گئی گر کے چراغ سے اے مسلمان رورا تا تچاوی چی دا لور دی یونیورسٹی تلے گا تا تچاوی چی دا خور دی یونیورسٹی تلے گا تا تچاوی چی آغا اداری تلے گا چی علکان جنکے یوزے ناس دی پیو ڈکس باندې ناس دی تا تچاوی چی آغاز دی تلور خور لے گا چی دلتا نارینا استازا جنکو تا پڑھائی گئی چی علکانو تا زنانا پڑھائی گئی انہی دا سے زیتا دلے گل دا بداغی خامخانہ دیجا ورو دونوں طرف سے اشارے ہو گئے وی ہم تمہارے ہو گئے اور تم ہمارے ہو گئے بیا پس روستر گجاڑی دلون عزت کراتا واغستا دخول عزت کراتا واغستا آغا اداری تا خستا ارادم نشتا چی پکما ارادہ کی ورطا دا پردی ترس ورکی دا دین اسلام چوی دا لون خور دی پا پردہ کی ساتا دا دغی دا وجن دا درد ورکی چی تک حالات را نشی نو تماتوی دا پنڈامنٹلسٹی دی ماتوی دا خلقو کی دی قیانوسیت خور رہی دی پنڈامنٹلزم خور رہی نستا دا جدت دیتا تا مبارک شی دغه طبیعت اسلام نو ورکول او دغه ته ایجوکیشن او تعلیم دا څنګه تعلیم دی یارا لگا لا مہیبال ہوئی اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں نئے تہذیب کے انڈے ہی گندے دغه تہذیب دغه تعلیم دا خو فتنہ دا فتنہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ چې یو کم تعلیم انسان لره الله نه لري کوي چې په کم تعلیم کې د خلقونه هغه عزت اغسطی کیږي حیا اغسطی کیږي الله سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ هغه تعلیم فتنہ دی هغه جاگیرم فتنہ هغه املاکم فتنہ هغه دور اغستل هغه نری تکبیر چې د هغې نه خلکو کې فتنه خورېږي هغه هم بیا فتنه ده علی وجہ محترم صدق جاریہ دا مدرسہ